السلام عليكم. السلام عليكم. زه مستاس روز تاس عمر غري فواد خان زرا غلي مرغرو سره کاغان نارانتا سیر باندې چکر تا څنګه مرغرو خي ټیک ټاک ته ور پر لیک ته جنوم زه راته کابل کم دا پتا لا تیلا تیلا دا راغلی کاغان ته ملګرو سره چکر لاړې خپلې زبردست ځای نارام تھا خپلو ملګرو سره زبردست وی نظر ویڈیو خلق روان دي خپل مصام دي بس دغه باندې یو کوټه په پیل کې یو یو کاڅه دی فراش.